مفتي سيف دي تاسو ته دا سو جمعه وشولي چې بحث یې دته د جناتو شروع کړی وو، او دا علمی مسائل دي. په دې باندې علما طلبا ډېر په احسنې طریقې سره پوهېږي، او هغوی ته په دې باندې ډېره لویه فایده میلاویږي، ځکه دا علما دا د دې ټول قوم دپاره دا رهبران دي، مشران دي. څه مسائل دوی ته مخې ته راځي، نو دوی د قرآن او د حدیث او د امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی د هغې د مذهب د لاندې په ښکلي انداز سره حل کوي. نو بعضې مسائل داسې وي چې عوام په هغې باندې اکثر پی نه شي، نو کله به پرې خوب راځي او کله به پرې څه، خو بیا هم چې داسې لویو خلکو مخې ته رناس وي سړی، نو ډېر په یقظت سره، یقظت یعنی یخ په ناسي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به چې اصحاب کرامو ته رواز نصیحت کولو، نو اصحاب کرام به داسې ناست کأن علی رؤوسهم الطیور، گویا چې د دوی په سرونو باندې طیور مارغان ناستی. دا یو کاڼی دی، ډېر په استشراف او ډېر متوجه به ناستو، داسې به ناستو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خولې مبارکې نه به کومه خبره راوتله، نو هغې به ډایرکټ په خپل ذهن کې او د خپل ځان سره به د هغې حفظ او یاداش کولو. حتی چې امام بخاری رحمه الله ډېر روایات داسې را نقل کړي دي، د مختلفو ځایونه به وفود راتلل. مثال طور باندې د لرې ځینه به کوم کسان ټول خو به جمعې مانځله نه شو راتللې، خطبې ته به نه شو راتلې، نوبت پې مقرر کړی و نمبر. بعضې کسان به رالل، مسائل به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم واورېدل، او د هغې نه پس به بیا چې هغوی به لاړل نور کسان به بیا راتلل. نو چې کوم کسانو به د حضور مبارک واز نصیحت واورېدو، نو دومره کامل به اورېدلی و چې بیا به هغه نور ورته د هغې تکرار کولو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا وفرمایل، دا یې وفرمایل. بیا به راوي هغې ته وایي چې کوم نه حدیث مبارک نقل کوي، نو هغه به ویللی چې سمعتو، ما د حضور نه واورېدل صلی الله علیه وهو علی المنبر، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په منبر باندې سور، یا ما د حضور مبارک نو اوریدل په اوخه باندې سور، او زما دغه سره زنیز دیوم. لکه د معاذ رضی الله تعالی عنہ دغه په روایتو کې کثیر تعداد سره داسې راځي، ردف النبی صلی الله علیه و آله و سلم حضور پسې روسته تر سور په مختلفو انداز سره. کله کله به داسې و چې حضور مبارک په کوم حدیث کې خندا وکړله، وهو یضحکو، تبسم به وکړو. زهک چې د حضور په حق کې استعمال شي، نو دا حمل دی په تبسم کثیره باندې چې حضور به خندا وکړله. نا کوم راوي چې به حدیث بیانولو، نو هغه به هم پکې دغه زهک وکړلو. ابو ذر رضی الله تعالی عنہ هغه یو روایت نقل کړی و د حضور مبارک نه، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او ته فرمایل، من قال لا اله الا الله دخل الجنه، سوک چې دا کلمه و لا اله الا الله ایمان روړو دا سړی به جنت ته داخليږي. ابو ذر صاحب د طبیعت نه ډیر زیات سخت راغلیو، زاهد او زهد پکې ډیر زیات وی، تارک الدنیا د دنیا سيزونو سره به بالکل نه لګیدل. داغه دا خصوصیت چې مال به جمع کولو نو، بس صرف هغه قوت لا يموت، څومره ملاویږي د خوراک بس دغه به وي، نوره جمع به نه وي، تصدق پکې. او داغه به دا خصوصیت راغلی و د ابو ذر رضی الله تعالی عنہ چې بس داسې کم صحابي به غټ کورم جوړه ور برلې، امصاب و سره و دروازه به وټکوله چې څوک پوتر ووتل، بس همسا به ورسره وای، یو څو شړقه به هم تی ویستل، وای ګوره وای دا دنیا ختمېدونکې ده، او ته داسې غټ غټې آبادۍ نه جوړې، او بس داسې. نو ډېر زیات د طبیعت نه سخت راغلی و، حتی چې په آخر وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وته فرمایل، ته په خار کې مو اوسېږه، او ربزه یو مقام صحرا ده، هلته کې ته اوسېږه،
او هغه ځای به ستا دپاره به وي. ابوذر صاحب کور واله ډېره زیاته هوښیاره وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته فرمای یا رسول الله صلی الله علیه و آله ربی ز مقام خدا سیدی صحرا د دشت بیابان دی هلته کې خو داسې څوک نه میلاویږي او د ده عمر هم ضعیف العمر دی که دا وفات شي نو د ده دا جنازه به څوک کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل زوی الله جل جلاله به د دې انتظام به برابر کړي. نو بیا چې کله هغه وفات شولرو اعلان یې وکړلو چې ابوذر صاحب وفات شوی دی. ابوذر غفاري عبدالله ابن مسعود صاحب په یو قافله کې و. هغه دا واورېدلو الله جل جلاله آواز د هغه غوږونو ته راورسولو. نو ډېر کسان اصحاب کرام عبدالله ابن مسعود صاحب چې دا رئیس المفسرین دی عالمانو دی کې اختلاف دی چې د عبدالله ابن عباس صاحب دا په تفسیر کې لوی دی که عبدالله ابن مسعود صاحب. خو به هر حال ډېره لویه په حدیثو کې هم د هغه لوی حیثیت او په تفسیر کې هم لوی حیثیت. هغه رالیلې د ابوذر غفاري صاحب جنازه یې وکړله رجي. دغه ابوذر غفاري صاحب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته حدیث مبارک بیانولو. ابوذر صاحب وتر فرمایي چې څوک کلمه و ایمان راوړي و ان سرق و ان زنا و ان سرق اگر که بد اخلاقي وکي او غلا وکي نو بیا به هم دا جنت تر بزي. نو حضور مبارک وتر فرمایي او نعم زیبا بیا به تپوس وکړلو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به وتر بیا و ان رغما انف ابها ابي ذر اگر که دا پوزه ککړه وي د ابوذر صاحب یعنی په دې باندې خفم وي خو چې ایمان دې راوړو مسلمان شوې جنت ته به زیبا. که ګناهونه دې نه وکړې او د الله خصوصي فضل در باندې خو په دخول اولي سره به ځې الله دې په دخول اولي سره داخل کړي. او که ګناهونه دې کړي نو بیا به په جهنم کې به څه وخت تېرې ګناهونه ستانه را اورجېږي او تزکیه دې وشي صفاوالی دې وشي د مسلمان عذاب په جهنم کې دغه لید تسکیه دی د صفاوالی د فاره دی. او د کافرانو عذاب په جهنم کې دا لیل اهانت دی د سپکوالی د فاره دی. نو جهنم کې ډیر وخت تیر کې ګناهونه در نه را صفا سوترش بیا بزی. نو ان رغم انف ابي ذر دا چې به کله ابوذر صاحب به دا روایت چا ته بیانولو او ویل به چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا فرمایل که څوک کلمه ووایي ایمان راوړي و ان زنا و سرق دا به جنت تر به زیبا. او دا به هم پکې و ان رغم انف ابي ذر نو دا به دونه په وسوق سره وته را یاد راغلی. نو عرض مې دا و چې تاسو کلم یو علمی مسله اورئ یا داسې ترجمې ته ناسئ تعلیم ته را ناسئ تقریر خطبې ته را ناسئ لوی مشایخو ته را ناسئ نو ډېر زیات په توجه سره به ناسي. د دنیا دا سیزونه خو پاتې دي دا خو ختمېدونکي دي که په هغې کې ستانه رسه نقصان هم رالل خیر دی دغه هېڅ خبره نه ده. خو د دین په کار کې دی که به سستي به نه کوئ ځکه زموږ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به دا دعا غوښتله اعوذ بالله من الکسل یا الله د ناراستۍ نه مې په امان کې وساتې. نو ناراستي د سړي ډېر لوی کار خرابوي هر سیس په خپل وخت باندې ریږي. الله جل جلاله دې خیر او برکت نصیب کړي دوستانو. دا دنیا ټوله خالقۃ الذات و باطلۃ الحقیقت تجي دا ختمیدونکې ده. انسان چې وفات شولو او د کوم سیزونه مخکې استعمال کړي دغه د دنیا راغلی وځي بس نور خو وروسته چې کوم مال دولت در نه پاتې شو دا خو د وارثانو ده. زمونږ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ستا دنیا دغه ده چې کومه دې واغوستله را د کوم څه دې خوراک وکړله دغه ستا دنیا راغلې ده. نور چې ستا سترګې پټې شولې دا بعضې خلک ډېر زیات سادهګان وي پیسې په حرام هم جمع کوي او ډېر لکونه او کروڑونه روپۍ جمع کړي ځان پې جهنم اور وګرځوي او بیا ترې نه روان وي چې مړ شو خو بس در څه پاتې شولو او د هغې چې څومره را سزا ده دا به م هغه ته روبه رسېږي. لیکن د عالمانو صاحبانو سورکوټه اختلاف هم دی چې مال حراما حرام مال دا وارثانو ته نه میلاویږي او کو نشي میلاویدلی رجي.
خو په دې باندې اتفاق ته چې دا چا کوم حرام مال ګټلې دي نو دا په دې باندې ډېر غټ مجرم دی. الله دې د دې جرم نه په امان کې وساتي. په ورځ د قیامت باندې دغه کس چې کوم کس پردي مالونه را حاصل کړي دي دا به د الله جل جلاله په دربار کې به پیشي کیږي. مفتی صاحب تاسو ته ښکلی محققانه تقریر شروع کړی و. یو د دغه ځناورو چې ځناور به م موجودیږي به او بیا به د الله عدل او انصاف دومره زیات چې ځناورو کې په دنیا کې کمو کسانو کم ځناور لکه د ښکرو واله ګډ بی ښکرو واله ګډوالی دی نو ښکرې به ترنه راواخیستلی شي بې ښکرو تر به واچولی شي خپل بدل به ترنه راواخلي او بیا به الله جل جلاله حکم وکړي کونو ترابن شي تاسو خورې شي خورې رې شي بس خورې به شي. دا کاپیران چې دغه حالت وویني چې ځناور خو هم دا دی موجود شو ولاړل ختم شو کیسه ختمه شوه او مونږ تره به دا جهنم به وي جهنم به الله را نږدې کړي ازلفت النار اور به را نږدې کړلی شي چې څوک هم ورته ګوري نو کتلی به شي ورته. که مسلمانان دغه جهنم تره ګوري نو مسلمانان به نور هم زیات بس شکر الحمدلله چې په دنیا کې ایمان راوړی دی اعمال صالح هم کړی دي نور هم زیات خوشاله وي. دنیا کې چې ته ډېر نوافل کې عبادتونه کې دا ذکر اذکار کې حلال د حرامو نه ځان ساتي په ورځ د قیامت کې به پې خوشاله په دنیا کې به هم خوشاله نیک عمل سړی وکړي وروستو طرف خوشاله وي. او چې بد عمل دی وکړو څومره وخت تېرېږي او بس هغه نفس لوامه انسان ته وایي ولې دا بد عمل کولو. کثیر الحزن دائم الحزن هغه غم د سړي سره همیشه وي او بیا په ورځ د قیامت کې ورځ د قیامت کې به ډېر زیات په دې باندې به خوشاله به راغلي. او نو مسلمانان چې جنت تر جهنم تر ګوري ډېر زیات به خوشاله کیږي چې شکر دی چې عمل هم کړی دی. او چې کوم جهنمیان دي هغوی د جهنم تر ګوري بس هغوی به ولي کیږي او ډېر زیات به وایي کاشکې یا لیتنی کنتو ترابا او کاشکې مونږ هم ځناور وې او بس دا حساب کتاب را سره اوس شوی اوس خاورې وې او بس نور دا پکې نه وی چې مونږ جهنم ته راتللې. خو نه د الله جل جلاله حکم خو بس صادر شوی دی د انسان سره به حساب کتاب وي جنت به وي دوزخ به وي. دغه مجرم چا چې پردي حقوق طلب کړي دي غلاګانې کړي دي که غټې وي او که وړې وي چې معافي وتره نه وي شوي جهنمی به راوستلی شي او د ده په دې اوګو باندې به هغه چې کوم څه غلا کړي دي مثال حدیث مبارک کې راځي ګډان به وي او د ده په دې اوګو باندې به وي او د هغې دپاره به تصویت اوازونه به کوي بی بی به ګډې به کوي. خلک پوه چې مونږ ویل چې ګډه ورکه شوي وه هغه چا پټه کړې وه خو دا پلانکي غل پټه کړې وه هغه د هغه په دې اوګو باندې ده او بی بی کوي خلکو ته به ښکاره کیږي به. کمو کسانو اوخان غلا کړي وي نو هغه اوخانو دپاره به بړارې به وي او بړېږي به. خلک پوه چې هلکه دا خو هغه غل دغه شانتره چې تا څومره څه په دې علی هذا القیاس ابن علان شافعي صاحب ذکر کړي دي هم وایي دغه څیزونه به وجودن وي. بعض عالمان صاحبان محدثین دا و چې د هغې هغه بوج به په ده باندې پروت وي جي. که ظاهرا څوک دا اعتراض وکړي چې یو سړی ډېر غټ مجرم وي ټول مالونه دولتونه د خلکو والی وي نو څنګه به دا عرصه د ده په دې اوګو باندې به راشي. نو الله جل جلاله یو خو د دنیا دا جسم دی دې جسم له به الله جل جلاله ترقي ورکړي. په جهنم کې چې یو جهنمي ډېر غټ ډاکو وي نو دا هغه دا جسم به ډېر زیات غټ وي. موسوعه کې امام ابن ابي الدنيا ذکر کوي د یو جهنمی غاخ دا به د احد د غر عمره وي. احد غر خو ډېر لوی دی نو علی هذا القیاس چې دا مخ په سونه وي سر به سونه وي دا د اوګو دا فاصله به سونه وي جب یې غلط استعمال کړي دا به راوت وي د سو میلو په اندازه سره به دا پرته به وي او خلک به په دې باندې خپې به م دي او خو پوره زور به م ده تره میلاویږي به. امام قرطبی تذکره کې ذکر کوي خو نوې نوې سرمنې به ده تره بدلولی به شي او ښه زور به وتره ورکولی کیږي. نو الله جل جلاله به جهنمی تره غټ جسم ورکړی وي او په هغه غټ جسم باندې به د ده ښه دا څومره مالونه دولتونه
ڈاکہ کڑی دی په باطل طریقې سره غستی دا ارسه به موجود به وی او جهنم ته روان وی. نو جهنم ته خو په خپل باندې سړی نزی دته کې به زنجیرونه با چولې کیږي چې څنګه جنتیانو کې زنجیرونه چولې کیږي. جنتیان چې په پولیس سرات باندې ور ووړي جی الله دې ټول د برق او برېښنا شان فوجي الا واردها هر څوک په دغه پولیس سرات باندې به ورزی به. خو چې کوم مجرمان دي نو د هغې خاص کونډې په کې لګېدلي دي. عقه مجرم پسې به خپله کونډه راوچتېږي. فتح الملهم کې شبیر احمد عثماني صاحب دغه کونډه به ډارې کړه اوچته به شي او د ده په دې سر کې به واچولی شي لاندې بیا جهنم ته ربو غورځي. او چې نیکان وي په دې دنیا کې د اعمال کړي وي او ځان دې نږدې کړی وي عمل تره قرآن تره حدیث مبارکو ته رځي بس د برق برېښنا په شان ته به په پولیس سرات باندې به تېر شي. بعضې کسان به کررا کې لکه په سورلۍ باندې سور وي ښه تیز کره روان وي جي. بعضې کسان داسې پیده مشین او بعضې به داسې چې په خړپوسو باندې ستا د عمل او د اخلاص موافق به په پولیس سرات باندې تېرېدل به وي جي. چې هغه خوا ته تېر شي په جنتیانو باندې به یو هوا راوالوزي د جنت. حدیث مبارک کې راځي سودخور او داسې چې کوم کس د سودخور لم یجد رائحة الجنت دا به نه محسوسوي هغه خوشبوی د جنت. او زمون حضور فرمای رائحة الجنت مسیرة کذا و کذا. خوشبو د جنت چې دنو دا د میاشتو په مسافت سره ده. یعنی جنت به لرې به وي خو د هغې دا خوشبویانې به ډېر لرې لرې ځایونو کې به لګېږي به په انسان باندې. نو دا کنایه د دې نه چې دا به د جنت نه ډېر لرې وي په جهنم کې به فروت وي نو د جنت هغه خوشبویانې به محسوس نه کیږي. نو کله چې دا جنتیان ورنږدې شو دوی کې به د نور زنځیرونه واچولی شي. د نور زینو دا به د تعذیب دپاره به نه وي دا به د اکرام دپاره وي د تعظیم دپاره وي د عزت دپاره به وي جي دې دپاره. لکه زنانه کالي مالیه چې او لحاظه دغه شانتره دا بنګړي منګړي او دا قصې مسې جي نو دا خو د اکرام او د تعظیم دپاره. دغه شانتره د جنتي تره به دا د نور زنځیرونه د اکرام او د تعظیم دپاره به واچوللی شي جي او دا به جنت تره به روان وي ډېر په خوشحالو سره. الله دې زموږ ستاسو ټولو نصیب کړي. بل طرف تره جهنمیان چې دي نو په هغوی کې به د عذاب زنځیرونه را به اچولی کېږي به جي. الله دې هم ترېنه اوساتلي جي. شیطان کې مفتي صاحب تاسو ته وفرمایل 70,000 زنځیرونه به په ده کې واچوللی شي جي او په جهنمی کې هم دغه شان تره. او یو زنځیر کې به 70,000 کړۍ وي او په یو کړۍ کې پسې به 70,000 فرښتې به نښتې وي. او د یوې فرښتې قوت دا کس څومره انسانان چې دي نو د ټول عمره د یوې فرښتې قوت د دې نه زیات تېرېږي. خو بیا به هم دغه جهنمی به انکار کوي نه به ځېږي په زوره باندې بیا جهنم تر ورو غورځېږي. بیا جهنم کې هم طبقات دي دوستان وروجي. نا چې په دنیا کې یو غټ ډاکو یو غټ مجرم غټ کافر دی هغه ته به سخته سزا ملاویږي. او که چېرته داسې کافر دی چې خلکو ته ضرورونه تکلیفونه نه دي رسولیږي نو هغه ته به هم په جهنم کې به ورته سزا ملاویږي خو هغه به د هغې نه ربه کمه ویږي. جهنم مختلفو طبقاتو کې دی جي. امام قرطبي په تذکره کې ذکر کوي یو وخت په داسې راشي چې دا جهنمیان به په صندوقانو کې بند کړلی شي لکه څرنګه چې دا خښتې خلک په قالب کې بندوي او بیا خلک هغه خپلو ځایونو کې کیږدي او بیا پیا سرونه را بند کړلی شي. او اور دا یو تصور د جهنم هم دی. دا جهنمیان چې کوم جهنمی دي دا به په صندوق کې به بند کړلی شي او بیا د هغې خاص فرښتې دي د جهنم زبانیه وتروي. ظاهرا به دا اعتراض واردېږي چې دغه فرښتو دوی ته خو به سزا به میلاویږي چې جهنم کې نه دا الله د هغوی دپاره ډیوټي مقرر کړې ده. هغې باندې به دغه اور اثر نه کوي بلکې هغوی ته به خپل خوند به میلاویږي په دغې سره رځي. دغه زبانیه فرښتې چې دي نو په صندوقانو کې به بند کړي او د هغې نه رپس به د یو بل دفا سره به کیږدي او یو لوی قطارونه را به جوړ کړي او په هغې کې به بیا داسې ستنې به راغلي وي د اور ستنې به وي او بیا به د پاس هم بند کړلی شي. په دنیا کې چې څومره جرمونه را کړي وي او خلکو ته ضررونه رسولي وي